دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم په ویناګانو کې مونږ ته دا معلومیږي چې را په دې جهنم کې خو عذاب نه وي او دا هر چې عذاب به یو د بل د پاسه وي خو په هغې کې د ټولو نه هغه کمترین عذاب چې کم دی ډېر معمولي عذاب و چې جهنم دی دا عذاب به د چا وي او دا عذاب به څنګه وي نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرې وضاحت کاو چې ګوره چې د کم سړي به دغه عذاب وي د ټولو نه کم په جهنم کې نو هغه نوم یې واغسته د خپل کاکا جان او د هغه کاکا جان نوم نبی صلی الله علیه وسلم په خپله واغسته ګوره صحیح حدیث ته بخاری شریف چې اهون الناس عذابا ډیر کمترین په دې ټولو خلکو کې د عذاب دپاره په جهنم کې چې عذاب به د ټولو نه کمی دا به هغه سړی چې نوم یې دی ابو طالبن چې د پیغمبر علیه السلام کاکا جیو ابو طالب چې نبی علیه السلام سره په هر ډګر باندې ولاړو خو کلمې نه وویلې د نبی علیه الصلات وسلام دفاع ته ولاړ دی کافران یې تینه اړولو تمبولو که پیغمبر علیه السلام سره بایکاټ کېده نو ام دا سړی دی د خپلې وینې دپاره د خپل رواره دپاره د ام په هغه بایکاټ کې ځان شامل کړی دی مطلب خو بیا هم چې کلمې نه ده ویلې نو ویره دا عذاب دی خو څنګه بهی د ټولو هغه کم عذاب به څنګه یاره نو وی وهو منتعل بنعلینی د به دوه سپلی پخپو کړي یا دوه به یې کیړی پخپو کړي دوه بوټان به یې پخپوی پیزار به یې پخپوی هغه به سی هغه به د ووري یعنی مطلب دار داسې ووایي چې تر پټاکونو پټاکونو پورې به رده د خپې په سارواټکو کې په اور کې پرتی اوهو او څنګه بهی یغلی منهما دماغو هو خوټ کیږي با د ده په کپرې کې دک کې سره د ده هغه دماغ یعنی د دې اور دوره به تپي چې د هغه دماغ چې کوم دي بره په کپرې کې هغه به لکه د کټوی په شانتې خوټ کیږي خوټ کیږي نو یاره چې یو سړی ټول په اور کې دی بله دا معلومه شوه چې ایمان پکې نشته نو که د نبی علیه السلام خپلوان هم دی او د نبی علیه الصلات وسلام سره یې ملګرتیا هم کړې ده خو بیا هم نبی علیه السلام یې په خپله ټکانه وخوله چې جهنم دی دا بل چې کله قیامت کې دا بني آدم را پاسي نو د هر څیز دپاره تخم دی نو د بني آدم تخم شته نو وی او که نبی علیه السلام وی ګوره د بني آدم هم تخم دی یو وړوکی یادی په دې وجود کې پښتو کې ورته لکلمې وی لکلمې وی دا د بني آدم تخم دی دی چې وی جوړیږي په خیټه کې نو د دې نه شروع شي له اول دا جوړ شي او دی چې سبا قیامت کې مطلب را پاسي نو هم د دې دی نه به شروع کیږي ګوره کل ابن آدم تا ټول بني آدمان چې دي دا انسانان او دا ټول وجود د بني آدم دا څنګه چل بی تا کله الارض دا به ځمکه خوري یعنی بني آدمان خوري کیږي ځمکه خوري ټیک شو الا مگر نبی علیہ الصلات والسلام بی عجب زنب یو هغه لکلمې چې دی لکلمې کم ځای دا شاته د ملا دغه اخیري ویښ کې تخته ده یعنی کوم ځای کې چې د ځناورو دغه لکۍ ځوړنده ده دغه هډوکی دی چې هغې ته لکلمې وایي منه خلقا د دې نه پیدا کړی شوی دی دا انسان و فیه یرکب او د دې نه به بیا را جوړیږي وګوره وته دا په هغه وخت کې چاته پته وه چې بني آدم جوړیږي نو د هغه د جوړېدو آغاز چې کوم دی د مور په خیټه کې دا د لکلمې نه دی دا اوس ساینسدانانو او ډاکترانو معلومه کړه پیغمبر علیه الصلات والسلام هغه وخت کې ویلي دي او بله دا ده چې دا چاته پته وه چې د دې نه به دا بني آدم دا لکلمې چې دی دا خوري کیږي نه او که مثال خوري شي نو دی هغه ذرات چې کوم دي هغه نه ختمیږي او دغه ذرات په ړومبي را یو ځای کیږي دا اوس ډاکترانو ساینسدانانو پوهانو ماهرانو په تجربو باندې هم په اکه خبره باندې د صداقت او د رښتینولۍ مهر ولګو چې کومه خبره د نن نه څوارلس سوه کاله مخکې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې وه وګوره وته دا بل یو حدیث دی چې پیغمبر علیه الصلات والسلام د اخیری حج په موقع باندې چې د لاک نه سیوا خلک راجمع شوی دی
تقریر یې کاو بیان یې کاو او هغې ته نصیحتونه کولو په هغه نصیحتونو کې نبی علیه الصلات وسلام وفرمایل چې کمزوري سره زیاتې مه کوئ، په هغې کې وفرمایل چې زنانو سره زیاتې مه کوئ، په هغې کې نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې سود مه کوئ، د رب بندګي وکئ، ناجایزه مړي مه کوئ. نو په هغې کې نبی علیه الصلات وسلام وفرمایل ګوره چې کل المسلم علی المسلم حرامون، هر مسلمان چې دی په هغه باندې حرام دي سو د بل مسلمانو دمه وینا، یعنی بل مسلمانو وجلو، دا ګورې حرام دي، دا کار به نه کوي. ګوره په دې کې نبی علیه السلام په دې یو خبره کې ډېرې خبرې را جمع کړې، چې کله د مسلمان وجلو د هغه مړ کولو دا ناروا دي ناجایزه، نو په دروغه باندې په چا باندې دعوه کول د مړي چې مړی کړی نه دی، اتو ته وایي د مړی کړی دی، دا هم ناروا دي. د دروغو شهادت کول چې دا مړی دی پلانی کړی دی، دا هم غلطه ده. اوري دغه شانتی چې نبی صلی الله علیه وسلم ورپسې فرمایي و عرضه او عزت ته دی مسلمان، دا حرام دی، بیزتی به نه کوي. بیزتی کول حرام دی څه مطلب؟ نو چې بیزتی یې حرامه ده نو خندنې به ورپورې هم نه کوي، او مسلمان پورې ټوکې به هم په یو مسلمان پورې نه کوي، سپک به هم یو مسلمان ته نه ګوري. دغه شانتې غیبت به هم نه کوي، چغلی به هم نه کوي. او دغه شانتې د یو مسلمان کور والا د زنانه ده، هغې ته به کالونه مسکالونه هم نه کوي. لور یې ده، هغې سره مطلب په غلط خیال باندې رابطې کولو، رشتې کولو، لین دین روانولو، دام د یو مسلمان بیزتی ده، دا حرام دی، دا ناروا دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې هر مسلمان که دی که هغه دانه چې یو غریب دی، نو د غریب به بیزتی کوي، د غریب د کور به بیزتی کوي، د غریب تور سری ته به سپک ګوري. نه ګورې، دا یو داسې کارز دی چې د بل د کور ته بیزتی کوي، د بل د فقیرې غریبي غریبې بیزتی ته کوي، بدعملي ورسره کوي. نو ستا خپل کور نه به ګورې دا کرس پوره شي، او د بدعملۍ دا لار او دا روډ به دا هایوی به ستا کور ته راورسي. ګورې مه کوه. دریم نمبر ورپسې و مالوه، او مالو د یو مسلمانو په ناجایزه باندې خوړلو، دا مو که هغه غلا ده نو حرام دی دا مال اغستل، که هغه دوکه کول دی، که هغه رشوت دی، که هغه جواری ده، او که هغه بله ناجایزه طریقه ده، حرامه طریقه ده، د یو مسلمان مال پې وی. نو نبی علیه الصلات وسلام وایي دا درې بنیادی خبرې وکړې چې هر مسلمان دې ردې خیال وساتي، د بل مسلمان د جان د هغه د ځان خیال دې وساتي، وجلو د دروغو دعوې کول د دې نه ځان وساتي، د بل مسلمان د عزت دې خیال وساتي، د بل مسلمان د مال دې خیال وساتي. او چې کله تا د بل د عزت خیال وساته، الله پاک به ستا د عزت خیال وساتي، تا د بل د مال خیال وساته، الله به ستا د مال خیال وساتي، تا د بل د جان خیال وساته د الله د حکم د پاره، نو الله به ستا د کور او ستا د بچو حفاظت وکړي. الله ساتلو والا دی، حفاظت کوونکی دی. دا نبی صلی الله علیه وسلم د آخري حج په موقع باندې چې کوم نصیحتونه کولو، نو په اکه نصیحتونو کې نبی علیه الصلات والسلام فرمایلی وو، نن موږ د یو بل عزت تار په تار کو، نن مرګونه ډېر زیات دي، نن مال چې کوم دی خیانت دی، غلاګانې دي، دوکې دي، حرام خورې دي، او د الله نه یریده پکې نشته.